د جنتی سړی درې علامې دي چې په کم چا کې درې خبرې را لې د الله رسول فرمای دا جنتی دی د الله رسول فرمای دا به جنت لرځي. اول خبره دا د الله رسول فرمای حلال ګولا ګټل پیدا کول خوړل د الله رسول فرمای دا یو. دویمه خبره دا ده د الله رسول فرمایي چې د ژوند پر سنتو برابرۍ د بدعاتو سره د خرافاتو سره د رواجو سره لیري. دریمه خبره دا ده د الله رسول فرمایي چې جهان او مخلوق د شر خلاصي. دا سړی چې مړ سي د الله رسول فرمایي دا جنتی دی او دا به جنت لريځي. درې علامې پیغمبر علی السلام د جنتی وشولې. زه بخپل ځان ته وګورم چې آیا دا خبره په ما کې سټه کیا. تاسو بخپل ځان کې وګورئ چې دا خبره په تاسو کې سټه کیا. کستا په قول جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا جنت دی. دا زما خبره نه ده, دا د شیخ زکریا صاحب رحمه الله خبره نه ده, دا د مولانا قاسم نانوتوی صاحب رحمه الله خبره نه ده, دا د امام ابو حنیفه صاحب او د امام بخاری خبره نه ده, دا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی. حلال ګول خوړل, حلال کاروبار کول, حلال روزگار کول, دا یو. دویمه خبره دا د ژوند بزما او ستا پر سنت وي. زما او ستا په ژوند کې به سنت تر رواج او تر بدعات او ما او تا ته محبوبي. او درېمه خبره دا د جهان بستا د شر خلاصي. د الله رسول فرمای دا جنت دی او دا به جنت لري. زبما اندازه ولګوم چې یارا زما ګوله حلاله ده کیا, او تاسو من اندازه ولګوي یعنی په منځو کې موږ غشتلی یو, په زکاتو کې موږ غشتلی یو, په روزه او په حج او په تبلیغ او په جهاد او تلاوت او په نفلو کې موږ غشتلی یو, لیکن د کاروبار په حواله چې حلال کاروبار په دې کې تقریبا 90% انسانان چې دی هغه په ګناه مبتلا دي. یو سړی به شاز و نادر پیدا شي, یو خال خال سړی به چې هغه د حلالو طلب لري او د حرامو سزان چې دی هغه ګوري. روایتو کې راځي عبد الله بن مبارک فرمای رحمه الله و استاسره یو لک حرام روپی در سره دی, یو لک حرام روپی در سره دی, او یور پچ دا هغه حلال تلری, یو لک حرام روپی در سره دی, او یور پچ دا هغه آل ته د مردارو د حرامه د ناجایز ده. دا یو لک روپی د الله په لار کې ورکول دومره ثواب نه لري لکه هغه یور پچ مردار د حرامه د ناجایز ده, دا هغه ځان قتل څو ثواب لري. یو لک حلال روپی خرڅول عبد الله بن مبارک فرمایي د الله په لار کې دومره اجر نه لري, ثواب نه لري لکه د یوې حرام روپی ځان قتل, ځان بچاول او ځان لري کول. زما او ستا په ژوند کې دا ډیر ګران موړ دی چې ما او تا په خپل ژوند کې د حرام روپی ځان چې دی هغه ګورو.